کندوز ولایت کې د دوو لویو اور لګیدنو له امله د لا زیاتو سوزیدنې او تاوان مخه ونیول شوه. د کندوز ولایت امنیه قمانداني اړوند د اطفایي مدیریت د کارکوونکو په هلو ځلو د دوو لویو اور لګیدنو چې د زغالو په یو ستر انبار او د اوسیدنې په یو کور کې رامنځته شوي کنترول او د لا زیاتو سوزیدنو او تاوان مخه ونیول شوه. حافظ عبیدالله عابدی د کندوز ولایت امنیه قمانداني بیان وایي د سلورومی حوزی اړوند نوابات خواجه مشهد سیمې د اوسیدنې په یوه کور کې د برق شارتي له امله اور لګیدنه رامنځته شوي چې هممهاله د اطفایي مدیریت پرسونل ساحې ته ورسېدل او د اور مخه یې نیولې. د کندوز ښار څلورمې امنیتي حوزې اړوند نوابات خواجه مشهد سیمه کې د اوسیدنې په یو کور کې د برق د شارتۍ له امله رامنځته شوې. همداراز ښاغلی عابدی وایي د کندوز ولایت امام صاحب ولسوالۍ د شیرخان سرحدي بندر ښارګوټي د سنګي زغالو په یوه ستر انبار چې د همسایه هیواد تاجکستان څخه د ترانزیت لپاره راوارد شوي وو رامنځته شوي چې هممهاله د یادې ولسوالۍ د شیرخان بندر اطفایي آمریت کارکوونکي ساحې ته رسېدلې او د لا زیاتې سوزیدنې مخه ونیول شوه. د کندوز ولایت امنیه قمانداني د اطفایي مدیریت د فعاله او خوارکه کارکوونکو په هلو ځلو د تور لګیدنو چې یوه د یاد ولایت امام صاحب ولسوالۍ شیرخان بندر سرحدي سیمه کې د زغالو په یو انبار کې راپنځه شوې. په یادو دو اور لګیدنو کې الحمدلله هیڅ چاته کوم ځاني زیان نه در رسېدلی، خو مالی زیان یې 50,000 افغانۍ اټکل شوی او د تقریبا د 2.5 میلیونه افغانیو په اندازه د لا زیاتې خسارې او سوزیدنې مخه نیول شوې. د یادونې وړ دی چې اطفایي مدیریت د مسؤلینو او د مالکانو په وینا په یادو اور لګیدنو کې هیڅ چاته کوم ځاني زیان نه در رسېدلی او مالی خسارې ی 50,000 افغانی اټکل شوی او د 1.5 میلیونه افغانیو په اندازه د لا زیاتې سوزیدنې او خساری مخه نیول شوی. حسیب حساس، اورانوس تلویزیون، کندوز.